عبدالحق د قتل کیس د ملزم د گرفتارۍ په خوشحالۍ کې امایدین علاقه په پولیس تانه شیرګړ کې د ایسی چو او داغه د ټیم په اعزاز کې د یو دستوري اهتمام کړی و. په دې دستوره کې وفاقي وزیر مملکت علی محمد خان مشر میلمه و. په دې دستوره کې د مشر میلمه په لاسو باندې ایسی چو او داغه ټیم ته شیلډونه ورکړی شو، د ګلونو هارونه ور په غاړه کړی شو. کتونکو راځئ چې وګورو په پښتو پوائنټ ټی وی باندې د دې دستوري دا رپورټ. ډېر مشهور یم په دې کې چې کومه کارکردګي دې ادا کړله. بیا د رباني صاحب
زمنګا باغ دغه موږ لري کو لکا ټول مشران سره ډیر شکریا ده کوم او دا کوم کار کې د دې چې څو سمو او فاصله سمو دا وکړه دا په یو ټوپ باندې ژوند د غوښتي یو یو تاسو کار دې کوم کار دې په شیو کار دې په شیو په لیش مو کار دې هغه نو زم سره او یو یو بل دې نو څه کولې چې سمې په تاسو اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد رسول الله خاتم النبي صلى الله عليه واله وصحبه وسلم هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم صلى الله عليه وسلم الله پاک القران کے ذکر فرمائیں کہ وقل جاء الحق وزاق الباطل ان الباطل كان زهوقا اور کہہ دیجئے اے حضور اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پاک نبی آپ کہہ دیجئے کہ جب ظلم بڑھتا ہے جب حق آتا ہے تو ظلم مٹتا ہے جب حق آتا ہے تو ظلم مٹتا ہے اور ظلم تو ہے یہ مٹنے کے لیے چکل حق راشی نہ باطل بختمی کی چرشا راشی دروغ بختمی کی اور دروغ ظلم جاتے دا ختم دو لگ پا رہے ہیں ان شاء اللہ العزیز ہوں پخپل خیبر پختونخوا پولیس سچو سے تاسو بانے پخپل ٹیم بانے انتہائی زو فخر کو اور خیبر پختونخوا پولیس اور پاکستان کے زو فوج نہ ہم جازیات قربانے اور کڑی د دهشت ګرده په دې جنگ کې نو د خیبر پختونخوا پولیس ته چې په دې کې هیڅ قسم څه مبالغه غاری نشته نه زه چېرې په ژوند کې د چا لپاره مبالغه غاری کوم خو چې کوم حقیقت دی نو هغه همدا دی کومو ملګرو مشرانو چې په دې کې کردار ادا کړی بالخصوص زمونږ ایم پی اے جناب افتخار علی مشواني صاحب او سابقه زمونږ منسٹر صاحب جناب ربانی صاحب چې انتهایي یو غریب نواز انسان دی تاسو چې کوم کردار په دې کې د جرګې ادا کړی دی او ما ته دا رپورټ هم ملاو شوی دی چې جرګې انتهایي مشکل صورت حال کې خپل کردار ادا کړی او بالخصوص په جرګې هم پریشر وو په پولیس هم پریشر وو او دا داسې چې یو ناجایز قتل عام وشي یو داسې یو ظلم وشي نو هغه بیسیکلي یو شهید دی نظر علي خان دې ته هم دا وایم چې کله مونږ ستاسو فاتح خانې له راغلو او هلته کې زما په خل ډېره ګرمي وه پیر او تاسو سره مونږ دا وعده کړې وه کم سپاٹ باندې دا زمونږ دا مشر وجل شیو اغزه مون وکتو او انت کی تاسو ته مونږ دا یقین دهانی درکړې و چې مونږ ته نشته پته چې دا سوق دی چا دا کار کړی دی او چې چا هم کړی دی ان شاء الله زر تر زر به کوم د قانون د گرفت لاندې دا ټیم دی تاسو ډی آی جی نو ډېر تکا سره دی او ډی پی یو سره ټول سره مونږ را بیت او کړو تاسو ته مونږ دا درکړ چې ایجو مونږ د خپل کار کړی دی کو زمونږ سچو سو په خپل کردار ادا کړی دی خو دا ټانې نه بهر او د تاثیر د زلې نه بهر چې په کردار او په دې ډی جی سره دی ټول پولیس یو جوائنټ افورت کړی دی په دې کې ډیر ځا ټریکینګ شوې دی په دې کې موبایل ټریس شوې دی په دې کې ډیر ځا کردار ادا شوی دا یو چیلنج مونږ ته کې و زګه چې داسې یو صورتحال کې راځي نو پرون هم خبر په خوفا هاوس کې میټینګ شو او بلې کې مشواني سه موجودو چې بای کی د وزیر اعلی صاحب ته مخامخ دا یو خبر راغله چې را خیبر په خپل پولیس دی قربانې کړی دي او د مردان یو مثالی کردار پاتې شوی چې په مردان کې بدماشي و غیره د ټوپک کلچر او د ټوپک نمایش دا شي نه ډیر زیات کنټرول شوی دي دا سه نه چې دا سه حالات خدا نه خاص تر جوړ شي چې دا خبره واپس نشي چرته ان شاء الله چې څو پورې زمونږ د پاکستان طریقې صاف حکومتي او زمونږ سره دا سه ملګرو ملګرتیاي لکه مثال ربانی صاحب کی د سوچ فکر یا سره جماعت اسلامی او پاکستان ته انصاف او سوچ کې څه فرق نه وینم او په دې وجه تیر کینځه کال زمونږ یو ځای مرګته پاتې شو او دما سراج د لاسره دا خبره کړم د ګلی په تور باندې چې موږ تاسو خپل نظریاتي مرګري ګڼو موږ تاسو چې د موږ نه بیلې موږ ځان کمزوري ګڼو حقیقت دا چې موږ دا غواړو چې جماعت اسلامی د کوم سوچ سره غي تل کې اقا سوچ د عمران خان صاحب باندې زه په دې باندې اخره کې بیا تاسو جوړه کړم کومه سره تاسو او ام پی سه خاص کر زمونږ جنن کوم چیف گیسٹ ہیں زمین سے چو سے دے پر من بمبردان کے پروگرام کی سے اور بھائی کے زمین چیف گیسٹ کہنے کے راوخت زو مخ زمین چیف گیسٹ زمین میں بیس سے استاد جی زمین چیف گیسٹ ہیں زمین کا اس چو سے چ کم دے زمین چیف گیسٹ دا اختتامی دعا نمخ کے ذرا درخواست کوم کہ زمین اس چو سے براشی اور چیف گیسٹ کو دیکھو سے نے پرمانس کی کینے بیان کو دعا کو دا نے پاس کے نرم اپ کرے سے اور دلی تصدیق دعا کی
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد رسول الله خاتم النبيين صلى الله عليه واله وصحبه وسلم. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا. ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا افرغ علينا الصبر وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اني اعوذ بك من الهزن والجبن، واعوذ بك من العجز والكسل، واعوذ بك من غلبه الدين وقهر الرجال، واعوذ بك من الذله والقله والفقر. نصر من الله وفتح قريب. ربي اني مغلوب فانتصر. ربي اني مغلوب فانتصر. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. مبارك شكرا.